السلام علیکم مینول، قصو بابا را یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم. نن زموږ سره متل دی، خوار چې ښه شوه نو مړه شوه. د دې متل قصه داسې ده، وایي چې یوه ښځه کونډه شوه، درې څلور واړه واړه زامن لوڼه ورته پاتې شول. د خاوند د مرګ نه پس به دې غریبې خواري زاري کوله، وخت به یې تېرولو، د چم ګاونډ خلقو به ورته خیر خیرات ورکولو. سډیره مده تیره شوه، خدای پاک زامن زلمی کړل. یو زوی سعودي عرب ته لاړو، بل زوی هم په دوبۍ کې ملازمت کولو. لوڼه یې واده کړې، زامنو یې هم ودونه وکړل. د خواري زاري ورځې تیرې شولې، خوشحالي پیراله. د قدرت کارونه ګوره چې دې ښځه باندې پالج حمله وکړه، او د بدن غونډه نیمه حصه یې ترې ونیوه. زامنو به ډیر زیات دولت خرچ کو، خو د دې حیثیت ښه نه شو، اخر دا چې مړه شوه. نو غم ته به د مالت ښځې راتلې، او کټ ته به ناستې وي او جړل به، او دا به ویل چې خواره چې ښه شوه نو مړه شوه. نو مینهوالو، نورم داسې د متل قصو یا د مشرانو د قصو لپاره زموږ چینل د قصو بابا ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.